او د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تحفه وړاندې کوم چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. او د لوی خدای څخه ورته د دغه سوال د قبلولو غوښتونکی یم چې دوی د خدای پاک په خپل ګران افغانستان کې او د حلال رزق د ګټلو سبب جوړ کړي او په خپل ګران افغانستان کې د خدای پاک سوله او امن قایم کړي او را دې ولي. خبرې نه اوږدوم. مخکې کاروان صاحب وایي چې کار د مینې کار دی، له دې کاره انکار څه معنا؟ کار د مینې کار دی، له دې کاره انکار څه معنا؟ او سله راته وایي چې لږ وار وکړه، وار څه معنا؟ او ووایه د ژوند د فلسفې شاګرده ووایه د ژوند د فلسفې شاګرده ووایه سر په اوږو څه معنا او سر وي په دار څه معنا؟ او چوپ شم او که ووایم چې دنګه یاره تا ښایم، چوپ شم او که ووایم چې دنګه یاره تا ښایم، خلک راته وایي چې کاروانه چینار څه معنا؟ درویش صاحب بیا وایي چې نه بیا توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي، چې نه بیا توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي، باداره دغه جنگ دی د وطن آخري جنگ شي. او که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو، که زړونه سره ورکړو او لاسونه سره یو کړو، دا کاڼي به لالونه شي، دا بوټي به لونګ شي. کاروان صاحب وایي چې نه چې څاروان یې راته وخوري پر کاروان ویرېږم، نه چې څاروان یې راته وخوري پر کاروان ویرېږم، خدایه ایمان مې سلامت کړې پر ایمان ویرېږم. او غره راته ویل د راس په ژبه چې سور اور به واخلم، غره راته ویل د راس په ژبه چې سور اور به واخلم، نن چې منونکی د شیطان شو له انسان ویرېږم. او نه چې د شاتو د موچۍ په شان ترې تورې ولاړ شي، نه چې د شاتو د موچۍ په شان ترې تورې ولاړ شي، قربان قربان یې شمه خدایه پر قرآن ویرېږم. او پردي لاسونه ورته ډک له ګړنګونو ښکاري، پردي لاسونه ورته ډک له ګړنګونو ښکاري، خبره دا ده چې پر ګران افغانستان ویرېږم. یو څو کرښې نور وایم چې مسافر ورونو ته مې لیکلي دلته په اماراتو کې، تاسو ټولو ته د ډالۍ وي. وایي دا پردی وطن، دغه ګرمي دغه تنکۍ ځوانۍ، دا د ستم لاندې زندګي دا ګلالۍ ځوانۍ. او ها د زړه حواس ها د ځوانۍ مستي قتل شي، تا سره دې جوړې کله و مسافرۍ ځوانۍ. او دوی باندې خو میندې د ګلونو ګزار هم نه کړي، تا یې قدر کم کړو لکه ویچې لیونۍ ځوانۍ. او دا د ډیر غربت نه د پردي بادار تر لاس لاندې، چرته له غیرت نه ډکې دغه ننګیالۍ ځوانۍ. او چرته په غرمو کارونه چرته پښتنې څیرې، چرته په غرمو کارونه چرته پښتنې څیرې، چرته د ورونو باران چرته دا غوټۍ ځوانۍ. داو ښاغلی پروانه صاحب. مشاعرې بل شاعر اختیار الله ورکزایله په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې څو د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان، څه د جلوس څه د جلسې څه د غزا شهیدان، موږ بې هنره پښتنو سره بلا شهیدان. او په میدان ما جنګوي ماله شاباسې راکوي، په میدان ما جنګوي ماله شاباسې راکوي، خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان. په دې شعرونو باندې خپل ډېر خوږ او ګران ملګري اختیار الله ورکزی له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام لمانځو. مهرباني. غزل نه مخکې دوه شعرونه دي. داسې ځپلی هم دوران نه یمه،